سلامونه د لندن دی د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت زه سنا صفایم د پښتونخوا یو ولس فیصد وګړي په نشو روږدي شوي دي د بی بی سی نړۍ دا وخت ځانګړی رپورت لري او د درملنې چارې افغانستان کې هم څېړي د ایران ټاکنې د سخت دریځو د ماتې څومره والی اوس جوتیږي اصلاح پلوو پارلمان کې ډېره برخه خپله کړې د سوریې لارو برکې اوربند لا هم پر ځای دی ملګري ملتونه هڅه کوي د مرستو رسولو خپل پروګرام وغځوي او له دې ټولو سره د سنګاپور له خپلواکۍ 50 کاله اوړي بېوزلی و خو په دې موده کې په یوه شتمن هیواد بدل شو د بری راز یې څېړو او نړیوالو غونډو کې ګلان ولې ښودل کیږي تش د میز سینګار لپاره که نه بل کوم کمال هم لري جوړ په خیر نړۍ دا وخت خبرونه کې ستاسې نظرونه لنډ خبرونه او نورې ډېرې په زړه پورې کیسې درته لرونو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ د مخدره توکو او جرمونو په تړاو د ملګرو ملتونو اداره UNODC وایي د پښتونخوا 12% خلک په نشو روږدي دي ډېر شمېر زلمي او ماشومان هم پکې دي پېښور کې د ماشومانو د درملنې لپاره یو روغتون شته چې د ډیورنډ کرښې له هغه خوا هم افغان ماشومان ورته ورځي رحمان الله یې نور جزئیات لري د مرکزی ښار پېښور په بېلابېلو ځایونو کې په نشه توکو روږدي کسان په نشه کولو بوخت دي د یوې سروې تر مخه د خیبر پښتونخوا په سلو کې 12 اوسېدونکي مختلفې نشې کوي د نورو نشو په پرتله د هیروینو نشه پرېښودل ګران دي نشیان چې هسې هم ژوند د کړاوونو سره مخ وي دوی سره په ټولنه کې هم سخت چلند کیږي نشه یې وګورو لکه بجلی کرن دی چې ونیسي نن خپه اخوا ځي او نن خپه دېخوا راځي او نه دی په هغې کې مونږ د کورونو نه بې کورونو شو ځکه چې یو ځل یې نه شو دوه ځل نه شو درې ځل نه شو په علاجونو نه شو په جیلونو والو ټکولو نه شو تاستا منتبار او د بل مولت هم راکوه او سوک هم راکوه زپېړم زا پوډري ورک شه په سرک ناست په دغه نشیانو پولیسو هم سترګې پټې کړې د لویو سربېره ماشومان هم په نشه توکو اخته دي چې درملنې لپاره پېښور کې یو روغتون هم کار کوي په خرابو محفلونو کې ناسته او یا بیا له کورونو د پلار مشر لري پاتې کېدل هم د ماشومانو د نشه شروع کولو سبب ګرځيږي واړو یو ځای به ګرځېدو سکول کې مې یو ځای یو کلاس کې بس هغه به نسوار کول به زه یم په نسوارو راواړولم بس بیا دې نه پس سرګټې راواغسل سر چرسه مسکل بس هغې نه پس بیا د پوډره مسکل یار دوست د لاسه علاج د رالو به ډېرو ښایسته بل علاج هم وکړو بس دم د مشرانو نه منل سمدستې پرې راواړېدم بیا مې چرس شروع کړو مه د سیروان می شروع کو پولر هغه نه پس مې به ستنې من شروع کو نو نوم څه جغلام لا کولم کله و مور نو واغست چې نه به را کولې به هم لوخ مو خې پټ کو موبایل بم درو نه پټ کو از د سیوان کول څه د افغانستان نه هم پنشیتو کو زین روغ د ماشومان درملین لپاره د پیښور روختون ته راځي افغانستان علاج د پاره هم راځي چې غیته پته ولګي چې حالت د بچو علاج شته دی خو یو کال پورې خو مساتو او فاملی ته به وګوره بچی کله د سلیپ شو کنه او بیا تا تو کتل چې د کده تبدیلی رالا ما غدي بدنظمی انسان کې راشي کنه په ټایم باندې پاسی نه په ټایم د کیګ نه په ټایم خوراک نه دی کور کې نه ټول ورځ ګرځي بهر د دې نخې دي چې مونږ دی په پوي کو چې دا نخې کړه بیا تاسو بچی مونږ بیا راغله ډاکټران وایي ځینې روغ دي شوې نشان له درملنې وروسته بیا په نشي پایل کوي دا دوی په وینا غوره دا ده چې نشو لپاره شته ماحول ختم شي چې له اول نه څوک پرې روک دي نشي رحمان الله بی بی سی پېښور لکه رحمان الله چې وویل د پېښور روغتونونو کې هم د افغانستان په نشو روږدو ماشومانو درملنه کیږي افغان چارواکي وایي وروستۍ څېړنه یې ښیي چې 90,000 ماشومان دغلته نشه کوي اولیا ترافی کابل کې روغتیا وزارت کې د نړیوالو چارو له رئیس ډاکټر وحید مجرو سره پرې خبرې کړې دي تا ماشومان تعداد او د اعتیاد مشکل د موجوده وسعت د عامه روغتیا وزارت د بودیجوي محدودیتونه زیات دی او دې ته اړتیا شته چې هم مراکز په ټول هیواد کې تر دې نه زیات سي او هم هغه تخنیکي او معالجوي ظرفیتونه په د عامه روغتیا وزارت کې تر دې نه هم زیات سي چې موږ ورسره کولای هغه ټول کسان چې د روغتیایي خدماتو ته اړتیا لري دوی ته هغه منظم او مساعد برنامه هم په مرکز کې هم په ولایت کې وړاندې کړو له مخدره توکو د ماشومان د ژغورلو لپاره باید څه وسي
متاسفانه د اعتیاد په مشکل په یواد کې مختلف فکتورونه پکې دخیل دي، نامنی او اقتصادي مشکلات، د اشتغال او کار نه موجودیت په وطن کې، دا ټول هغه عوامل دي چې په ایجادولو کې دخیل دي. او د دې مخنیوي لپاره د کنټرول لپاره باید دا ټول عوامل ته مناسب فرصتونه مساعد شي. د عامه روغتیا وزارت د وقایو د کنټرول په بخش کې پلان لري چې اول په کابل کې سابق د جنگلک روغتون چې د اعتیاد کنټرول لپاره د فعال وو، دا موږ اوس کولای د یو متفاوت مرکز په عنوان د شذو لپاره او د ماشومان لپاره د مرکز برته سنبال کو، او دا غي په قالب کې اوس کولای چې سو غلزمه خدمات وړاندې کوم. انتها دا به د کابل په سطحې زموږ توقع دا دی چې هم د دولت د بودیجې د طریقه او هم د پرختایي مؤسساتو د طریقه موږ اوس کولای هم په کابل کې هم په ولایتو کې، هغه ولایت مخصوصا چې د خطر کچه پکې ډیر دی، هلته هم روغتیايي مراکز دوی ته جوړ شي او هم د وقایع برنامه ورته په نظر کې ونیول سي، او هم د کار او اشتغال په بخش کې دوی ته فرصتونه مساعد سي. د لپاره چې موږ د عام روغتیا وزارت کې هر څه هڅه وکي تو د درمنل په بخش کې موږ خپل برنامه وړاندې کو، بیا هم کدا ما مشکل ته د نور اجتماعي او سیاسي او اقتصادي فکتورو په بخش کې لازمه توجه ورته ونسي، او د مخدرات توکو د تولید مخه ونن ول سیم تاسفانه موږ به درملنې د لارې په یوازې یوازې توګه به ونسو کولای چې دا مشکل ته پرن رشي توګه رسیدګي ورته وکړو. د بی بی سی پر پښتو فیسبوک پاڼه مو له تاسو پوښتنه کړې و چې د ډیورن کرښې دواړو غاړو ته په مخدراتو توکو د روږدو کسانو د زیاتېدلو دلیل څه دی. مننه چې نظرونه مو راولېږل، ځینې دلته درته لولم. ابراهیم لیکي، د علم او پوهې نشتوالی بیکاری او کورنیو کې د مشرانو ناسمه رهبری لامل بولم. او شفیع الله حبیب بیا وایي، د ډیورن کرښې دواړو غاړو ته نامنه او اقتصادي ستونزې خلک نشو ته اړ کړي دي. او سم یو څو نور لنډ تازه خبرونه. پاکستان کې هغه پولیس ساتونکی اعدام شو چې اسلام ته د سپکاوي د قانون مخالف پخوانی والی یې وژلی و. سلمان تاثیر د پنجاب والی و چې په 2011 کال کې په اسلام آباد کې ساتونکي ممتاز قادری وواژه. د قادری ملاتړ یې د اعدام پر ضد مظاهرې کوي. سلمان تاثیر تر وژلو وړاندې هغې عیسوۍ مېرمنې ته له ولسمشره د بښنې غوښتنه کوله چې اسلام ته د سپکاوي په تور په مرګ محکومه شوې وه. هندي حکومت ژمنه کړې چې دوو کلونو کې به هر کلي ته برېښنا برابره کړي. دا اعلان د مالیې وزیر ارون جیتلی د کلنۍ بودجې د اعلان پر وخت وکړ. وزیر په زیربنایي برخو کې د پانګونې خبره هم وکړه. لورو پرتو سیمو ته یې مرستې او روغتیایي پروګرامونه هم یاد کړل. وایي موخه یې دا ده چې د هېواد شتمني پر وګړو سمه وویشي. د ایران د ټاکنو وروستۍ شمېرې ښیي چې د ولسمشر حسن روحاني منځلارو ملاتړو خبرګانو شورا کې له ټولو 1400 څوکیو 15 ګټلي دي. همدوی به د ایران راتلونکی مذهبي مشر ټاکي. په المانی ټاکنو کې هم منځلارو د پلازمېنې ټولې 10 څوکۍ ګټلي. د رایو شمېرنه ورو روانه ده چې حیرانوونکې خبره نه ده. خو دا چې پایلې مخ په برابرسره کېدو دي، دا خبره روښانوي چې د بدلون په موخه ډیر ایرانیان د رایو صندوقونو ته راوتلي وو. د ګټونکو لپاره د یادګاري انځور اخیستو شېبې په پارلمان کې د تهران لپاره ډیر څوکۍ دغو اصلاح غوښتونکو کاندیدانو ګټلي. دلته منځلاري اسلام پاری له خپل لارښود پخوانی ولسمشر اکبر هاشمی رفسنجانی سره. خو که څوک اصلاح غوښتونکی وي په څه معنا دی؟ دا په دې معنا ده چې موږ بدلون غواړو. دا په دې معنا ده چې موږ په بشپړه توګه د هغه فساد ختمول غواړو چې په دې لسو کلونو کې ترسره شوی دی، او دا په دې معنا ده چې موږ د ښځو پیاوړتیا غواړو. ولسمشر روحاني وایي اوس د دې وخت دی چې سیالي یو خواته پرېږدو او اقتصاد راژوندی کړو. د رایو پایلې نوموړي او له نړیوالو ځواکمنو هیوادونو سره د ده هستوي تړون ته یو لوی ډاډ ور په برخه کړی دی. خو داسې بریښي لکه میلیونونه ایرانیان چې یوازې د تکتیکي رایه اچونې په موخه راوتلي وي
او غواړي د سخت دریځو مخه ونیسي چې ایران د لا نورې سخت دریځۍ پر لور لاندې شي. دلته د خبرګانو په دې شورا کې دغه مشران او تلې مذهبي څیرې چې د مذهبي رهبر د ټاکلو واک لري چارې بل ډول دي. څو کلونه وړاندې پخوانی ولسمشر رفسنجانی چې یو وخت یې د دې شورا مشري کوله ګوښه شو، خو اوس بیرته راستون شوی. نوموړي تر نورو ډېرې رایې ګټلې. سخت دریځو څیرو لکه د شورا اوسنی مشر آیات الله محمد یزدي او د سخت دریځو کلک ملاتړي آیات الله مصباح یزدي خپلې څوکۍ بایللې دي. څو کاله وړاندې په دې پارلمان کې سخت دریځو د مخالفو مشرانو لپاره د مرګ د سزا غوښتنه وکړه. ښایي کلونه وړاندې خپل اکثریت رایې بایللې وي، خو له هغې وروسته یې 2.5 کاله مخکې ولسمشري هم وبایلله. اوس داسې ښکاري چې د واک تله د اصلاح غوښتونکو پر لور درنه شوې ده. ټوله سوریه کې هغه اوربند چې دا اونۍ پیل شوی لا هم پر ځای دی، خو په ځینو ځایونو کې یې د سرغړونې رپوټونه هم شته. له همدې حالته په ګټه مرستندوی ادارې لګیا دي 150,000 خلکو ته مرستې رسوي، خو اورپکې ډلې داعش او النصره دې تړون کې نه دي شاملې، نو پر وړاندې یې جګړه روانه ده. دغه رپورټ د سوریې له شماله دی. په سوریه کې اوربند پر ځای دی، خو جګړه لا هم د اسلامي دولت نومې ډلې پر ضد روانه ده. په الشداد کې کردانو اسلامي دولت شړلې. دلته پر دوو سړکونو یو وخت اورپکو یزیدي نجونې د مرییتوب لپاره بازار ته راوستلې. اوس یې له دې کچګره سره د یو وسلوال مړی په خاورو کې پروت دی، وینه یې لا هم لنده ده. د اسلامي دولت ډله اوس هم برید کولی سي. امریکایي جټ پر تلبیز د برید په مخنیوي کې مرسته کوي. دوه میاشتې کېږي دغه ښار کردانو نیولی، خو د داعش نشه ویشتونکو او کمانډو تر اوربند یو ساعت وړاندې ډله ییز برید وکړ. کردان د دې ځای کنټرول په لاس کې لري، خو په بشپړه توګه نه. ښکاره خبره ده له داعش سره اوربند نه دی سوی. واقعیت دا دی په ډیرو سیمو کې لویدیځوال تیرېدای نه سي. علت یې څه دی؟ هغه طریقه چې داعش کاروي، د بمونو ډکې لارې شاوخوا لا هم ګرځي. د کردانو بخت پر ځای و، دوی دغه یوه وموندله او دلته یې وچاودله. خو په نورو برخو کې اوربند ډوله څه پر ځای دي. عادي ژوند ته ورګرځېدل لا نه دي، خو پیل یې دی. نن مو په سر جټ الوتلې، خو بمونه یې راباندې ونه غورځول. زموږ هیله دا ده چې دوی پر خپله خبره ودرېږي او آرامي به ادامه پیدا کړي. موږ غواړو چې دوی د رژیم مخه ونیسي. خو په الشداد کې خبره د ماتې ده، نه د اوربند، چې دلته یې لوی بدلون راوستلی. داعش له دې ځایه تللی، خو نښې یې د دوکانونو پر مخونو پاتې دي. موږ ټول دلته بیرته راستانه شو چې خپل ژوند له سره پیل کړو، هغه ژوند چې داعش راڅخه اخیستی و. په دې ښار کې د ټولو ملتونو لپاره ځای و، عرب، کردان او عیسویان. موږ ټولو دلته یو ځای ژوند کوو. داعش غوښتل موږ سره بیل کړي. په وسلو سنبال سړی بلا ژر ورک نه سي. د اوربند معنا سوله نه ده، خو په سوریه کې د آرام ساه اخیستلو شیبه ده. همدا هم شوه. د بی بی سي پښتو تلویزیون خبرونه ګورئ. له لګې دمې وروسته د سنگاپور د بری د راز پاړه رپورټ تر څنګ نور په ژړه پوني مطالب هم درته لرو، نو چیرې مزه یو را سره اوسئ. لندن کې د بی بی سي پښتو نړۍ دا وخت ته خرغلاست. د نن د سر خبرونه مو ملګري ملتونه وایي د پښتونخوا 11% وګړي په نشو روږدي دي. افغان چارواکو د بی بی سي پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت وویل چې 90,000 افغان ماشومان هم په نشو اخته دي. ایران کې د سخت دریځو د ماتې څومره والی جوت شوی. اصلاح پلو د هیواد په پارلمان کې ډېره برخه خپله کړې ده. سنگاپور 50 کال وړاندې خپلواکي ومونده. هغه مهال د لویو ګاونډیو ترمنځ یو وړوکی غوندې کلی و چې سود سودا پکې کېده. اوس تشو 15 لسیزو کې پر یوه شتمن هیواد بدل شوی دی. د بری راز یې په څه کې دی؟ دا رپورټ وګورئ. له بېوزلۍ تر شتمنۍ پورې له خپلواکۍ یوازې 50 کاله تیریږي، خو سنگاپور اوس د نړۍ په یوه شتمن ځای بدل شوی. له هغه ډیر وخت نه تیریږي چې دا د کب نیونکو یو خوبوړی کلی و. دلته به د دې سیند په غاړه هندي او چینایي سوداګرو د مالونو په خرڅولو چنې وهلې،
خو اوس دلته د نړیوالو شتمنیو او د مالی چارو د سنبالونکو انځورونه هسک ولاړ دي. دلته تل سود سودا کېده. وګورئ چې سنگاپور په سیمه کې چیرې پروت دی. د لویو او پیاوړو هیوادونو په منځ کې یو کوچنی ټکی. په همدې دلیل دوی په 1988 کال کې د آسیان ټولنې له بنسټ ایښودونکو څخه شول چې اوس د لسو غړو هیوادونو ټولنه ده. سنگاپور له امریکا نه رانیولې تر چینه پورې د خپلواکې سوداګرۍ یوویشت تړونونه لاسلیک کړي دي. د هیواد یو لوی بانک د مشر په وینا د خپلو سمندرغاړو څخه هغې خواته کتل د سنگاپور په رغونه کې ډېره مرسته کړې ده. سنگاپور د آسیان د سوداګرۍ د پلازمینې او د کارګرانو د خوځښت له امله ډېره ګټه کوي، او زما په نظر سنگاپور بې له دې ډول فرصتونو نشو کولای چې دومره پرمختګ وکړي. له ډېرو کمو اوسیدونکو سره د هیواد له بهره وګړي راوستي چې وکولی شي د خپلو کارګرو شمیره ډېره کړي. نن د سنگاپور په هرو لسو اوسیدونکو کې څلور بهرنیان دي. دا ډېرې ستونزې زیږوي او دولت هڅه کوي چې دا ستونزې حل کړي، خو سنگاپور کولی شي چې د کار وړ خلک هیواد ته ورپریږدي. له سنگاپور لرې سویس کې خلکو په ښکاره اکثریت هغه وړاندیز رد کړی دی چې ویل یې سملاسي دي هغه بهرنیان چې یو وړوکی جرم هم کوي وشړل شي. پرونۍ نظر پوښتنه کې 59% خلکو دغه وړاندیز رد کړ. وړاندیز یې ښي اړخ یې ګوند کړی و. هغوی وایي ټولنیزې ستونزې د کډوالو له ډېرېدونکي شمیر سره تړلې دي. مخالفانو یې ویل که خلکو دغه وړاندیز منلی وای نو په غیر منصفانه ډول به یې د وګړو دریمه برخه په نښه کوله. او پاکستانی فلم جوړونکی شرمین عبید جنایی چې 2012 کال کې د سیوینګ فیس فلم لپاره آسکار ګټلی و بیګا بیا دغه جایزه واخیسته. دا یې سین کې د یوې نجلۍ په نامه فلم لپاره وګاټه چې پاکستان کې پر ناموسي قتلونو باندې دی. کیسه یې د هغې 13 کلنې نجلۍ ده چې د کورنۍ له خوښۍ پرته یې له یو چا سره مینه وه. او د دې ونې ستاسو غږ پروګرام کې چې په پنجشنبه خپریږي دا پوښتو چې د سیالو ډلو ترمنځ یا د سره خپه شوو غاړو ترمنځ باور څنګه پیدا کیدلی شي چې بیا سره جوړ شي. د بی بی سی پر پښتو فیسبوک او ټویټر پاڼو هم خپل نظرونه راته پرېښودلی شي. له سولې، باور او خوښۍ سره په تړاو د خپل کور کلي عکسونه هم د بی بی سی پښتو ویبپاڼې او یا د بی بی سی پښتو برېښنالیک له لارې رالېږلی شي. راځي یو څو لنډ خبرونه وګورو. کریمه نعیمی درته وړاندې کوي. د هالند په دینباش کې یو 400 کلنه ودانۍ د بیا رغولو پر وخت ونړېده. پیښه د سارد یک امریکي فلم سوې ده. کارکوونکي ترې نیم ساعت وړاندې وتلي وه، نو له نیکه مرغه څوک نه دي ژوبل سوي. د روسیې ختیځ کې خلکو د لیوناردو د کپریو لپاره دغه مجسمه جوړه کړه. بیخي د اوسکار جایزې ته ورته ده. له اوسپنې جوړه سوې. اوسپنه ورته د یاکوتیا سیمې د دیکاپریو 150 مینوالو راټوله کړې ده. خبر به یاست چې دیکاپریو د ریوننټ فلم کې د رول لپاره غوره لوبغاړی وبلل سو او اوسکار یې وګاټه. د ده نیا روسۍ وه. او د پیټر رابټ په نامه د ماشومانو د کیسو کرکټر عکس به د بریتانیا پر سکې ولګول سي. دغه شیطان کرکټر به چې د لیکوالې بیاټریکس پاټر کیسو کې مشهور سو پر 55 یا د نیم پاونډ پر سکې راښکاره سي. دا د لیکوالې د 150 کلیزې د لمانځلو لپاره کیږي. کراجیو لرئ نو د بی بی سي پښتو ماښامنۍ خپرونه واورئ. دا د زمي درته د افغانستان سیمې او نړۍ په اړه تازه خبرونه او رپورټونه لري. د بی بی سي پښتو ماښامنۍ راډیوي خپرونه د افغانستان پر وخت ماښام 9 بجې او دیش د خې او د پښتونخوا پر وخت 8 بجې پیلېږي. او اوس هم د لوبو او سپورت له ډګره یو څو لنډ خبرونه. د آسیا کرکټ اتلولیو کې اوس پاکستان له متحده عربو امارات سره لوبه کوي. امارات خپلې دواړه لومړنۍ لوبې بایللې دي. پاکستان یوازې یوه لوبه کړې چې له هند یې پکې ماته وخوړه. پرون کوربه هیواد بنګلادیش سریلانکا ته حیرانوونکې ماته ورکړه. د بنګلادیش د 140 منډو ځواب کې سریلانکا 24 منډې شاته پاتې شو. زلمی لوبغاړي مارکس راشفورد د ارسنال په وړاندې 2 ګولونه وکړل او د مانچستر یونایټډ لپاره یې په 3 ګول کې هم لاس لره. د ده له دې ځلېدا سره ارسنال لوبه وبایلله او د اتلولۍ په ترلاسه کولو کې یې لوی ګزار وخوړه. راشفورد پنجشنبه په خپله لومړنۍ لوبه کې هم 2 ګولونه کړي وو. د
د ارسنال لخوا ډانی ویلبک یو ګول وکړ، خو راشفورد د مانچستر یونایټډ لپاره دریم ګول کې هم لاس درلود. دا لوبه مانچستر یونایټډ 3-2 وګټله. په ګاونډي مانچستر سیټي کې هم ښه خبر و. روزونکي مانوئل پلګرینی په خپل وروستي کال کې لږ تر لږه یو کپ خپل کړ. د دې کلب پرون لیورپول ته په پنلټۍ هڅو کې تر هغه وروسته ماته ورکړه چې په ټاکلي وخت کې لوبه یو په یو مساوي پای ته رسیدلې وه. دا د مانچستر سیټي د روزونکي په توګه د پلګرینی دریمه اتلولي ده. هیڅ داسې نړیواله غونډه به ونه ګورئ چې ګلان دې پکې نه وي. هر خونه او کنج کې سم منظم ایښودل شوي وي. اوس نیویارک کې یو کمساری او جالب نندارتون پرانیستل شوی دی او د ګلانو هغه ګډۍ پکې ایښودل شوي چې کلونه کلونه یې د نړۍ مشرانو هرکلی کړی دی. د نندارتون جوړوونکی چرن سیمون راته وایي چې څه به هڅوله. I was inspired by archival photographs. غونډو کې د زورورو سړیو عکسونو حیران کړم. زما ټول پام هغه ګلانو ته و چې د لوی تړونونو، تګلارو او امرونو د لاسلیک پر وخت د دغو کسانو ترڅنګ و. کله چې د ګلانو غونچو ته ګورم نو راته د دې کسانو د پریکړو د بیژبې شاهدانو په څیر ښکاري. په عکسونو کې دا ټول ګلان ما یو بوټي پیژندونکي ته ښکاره کړل. دا زما همکار هم و. خود خپل کار دی وی بیلګې لپاره می ګلان یو ځل بیا ترتیب کړل چې خلکو ته ښکارا شي. So for example there's a meeting between the Mujahideen د بیلګې په توګه د مجاهدینو او د امریکا په خوانی ولسمشر رونالد ریګان ترمنس د دوول په دفتر کې غونډه وشوه. سپینې ماڼۍ ورته د ګلونو دا غونچه چمتو کړې ده چې د زخمو په سیر ښکاري. د دې ډول ګلونو په لیدو سره مجاهدینو ښه احساس درلود ځکه په سپینه ماڼۍ کې داسې ګلان کله نه و لیدل شوي. I was trying to achieve that sort of veil of political theater and hope and seduction. ما هڅه کوله چې همدارنګ د سیاسي ننداري یو بڼه خپل کړم او هیله مندوم چې د رنگونو او ګلونو د بیلابیلو بڼو للارې خلکو ته ښکارا کړم چې ډېر ترتیبات د ناکامۍ سمبول دی. دا د یووالي لپاره یو ډول سمبولیک ګام دی او هغه غژمنی چې کیږي خای ډیر ژر سرچپه شي. کله د ټول کاغذي کار سستوالی ته وګورو او همدارنګه د هغه تاوان په اړه فکر وکړو چې موږ ته په لنډه موده کې ډیر ارزښت لري، یوازې 15 کاله وروسته دا هرڅه بې معنی بریخي. او د خبرونې د پای شي بيدینو راځي دغه نږدې سلکلن ځوان به وګورو چې له سرعت سره مینه لري. ویل کېږي شپږ نوي کلن و لاهن سټوم په دې عمر د یخي پر مخ د چلولو په دې لوبه کې سیال نه لري. دلته د خپل مهارت ننداره وړاندې کوي. سویډن کې د یخي پر مخ د سرعت ملي اتلولي روانه ده. دی وایي د پخوا په پرتله یې سرعت کم شوی خو پلان نه لري چې له لوبې به لاس اخلي. غواړي سل کلنۍ کې بیا ولوبېږي. نو دغه خبرې خپرونه مو هم دلته پای ته رسیږي. تر سبا ماښام شپږو بجو هر چیرې چې وایي ښه وخت ښه شپه.